بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن مګ خیر زموږ بل ټاپک وی سوشل بیهیویر. ګوره دا چپټر د بیهیویر په اړه کې دی او موږ د بیهیویر ډیفینیشن کړل دی. موږ ټایپس اف بیهیویر شروع کړل. د دې نه مخکې موږ دوه قسم بیهیویر ویل دي، انیډ بیهیویر او لرنینګ بیهیویر. هغه په اړه کې موږ الریډي په ډیټیل خبره کړل. نن پکې نمبر دی د سوشل بیهیویر. د سوشل بیهیویر د نوم نه پته لګي. اوس بیهیویر څه ته وایي دا خو موږ الریډي ویلو. بهر بیا ورته وګورئ. بیهیویر به زموږ سره یو جاندار وایي. هغه جاندار ته په انوایرمنټ کې یو سټیمولس ملاویږي. ټیک ده، یو جاندار دی، یو جاندار ته د یو ماحول دی، د یو جاندار دی، ده ته به دا سټیمولس ملاویږي. نو دې سټیمولس په مقابله کې دی به یو ریسپانس وکړي. هغه ریسپانس ته موږ بیهیویر وایو. نو انیډ بیهیویر او لرنینګ بیهیویر موږ الریډي په ډیټیل ویل دي. نن پسې نمبر دی د سوشل بیهیویر. د سوشل بیهیویر د نوم نه پته لګي چې یو موږ سره یو سوسایټي مطلب معاشره. په دې معاشره کې بیا ډیفرنٹ پاپولیشن اوسېږي که نه، لکه د انسانانو ځانه پاپولیشن دی، د غواګانو میل فیمیل، د سپو میل فیمیل، د ګړو مطلب ډېر شی پاپولیشن دی پکې. د دې پکې مختلف بوټي دي، د هغو ځانه پاپولیشن دی. نو پاپولیشن مطلب یو غټ پاپولیشن کې زه د انسانانو خبر کوم. ډېر شي انسانان دي. د دې انسانانو په خپل منځ کې ور د انسان سره چې کوم ریسپانس دی ته موږ سوشل بیهیویر وایو. لکه بالفرض زه ته وایم دا د یو انسان دی او دا بل انسان دی. دې انسان یو کار وکړو، د دې کار په بدله کې د یو ریسپانس شو. ټیک ده، زه به تاته ویم چې ته کنځل وکړو دته، ټیک ده، نو دی به یو ریسپانس شو کوي. که دی ورته واپس خاندي او که دی ورته واپس کنځل کوي او که دی ورته واپس جګړه کوي، نو دا د ریسپانس دی. نو دس از سوشل بیهیویر. د سیم سپیشیز خبره کوو. سیم سپیشیز مطلب پاپولیشن دی. پاپولیشن کې د سیم سپیشیز کسانی. اوس د سیم سپیشیز څه ته وایي په دې لږ ځان پوهېږي. سیم سپیشیز موږ دې ته وایو چې مطلب داسې ګروپ ته ارګانیزم چې هغه په خپلو کې لیګل طور باندې انټرکورس کولی شي او خپل بچي پیدا کولی شي. د دې خبر مطلب دا دی د سیم سپیشیز. لکه دا زموږ سره میل دی، زنانه ده، او دا فیمیل دی، نارینه دی، که هر څوک دی. موږ به د انسانانو میل فیمیل کوو. نو دا فیمیل دی او دا میل دی. دوی خپلو کې انټرکورس وایي، مطلب ساده پښتو کې کوروالی. نو د دوی په شان د دوی په شان بچی پیدا شو. نو دا د سیم سپیشیز دی ته وایي. سیم سپیشیز تعریف دا دی چې داسې ګروپ ته ارګانیزم چې هغو خپلو کې میل او فیمیل کلیر لیګل طور باندې مطلب جایز طور باندې کوم انټرکورس دی وکړي او د خپل ځان شان بچي پیدا کولی شي. دې ته مونږ سیم سپیشیز وایو. نو دا سوشل بیهیویر زموږ سره د سیم سپیشیز ارګانیزم په منځ کې د تعریف ته لږ وګورئ. د بیهیویر امنګ 2 or more. دا بیهیویر به د دوه جاندار په منځ کې یا د دوه نه به زیات جاندار هم کېدی شي. کلیر ارګانیزم within the same species. وګوره اصل ټکی به اوس موږ دا دی within the same species. یو سپیشیز ارګانیزم په منځ کې. لکه ګوره انسان د سپیشیز کوم بیهیویر دی. this is not social behavior. social behavior دا دی چې انسان به د انسان سره خپل منځ کې رابطه ده. د سپي په منځ کې چې کوم بیهیویر دی، د ګړې په منځ کې چې کوم بیهیویر دی، د غوا په منځ کې چې کوم بیهیویر. this is same species behavior. clear. نو دې ته به موږ وایو social behavior. سوشل بیهیویر خو موږ پېژاندو چې زموږ سره یو سوسایټي کې ډیفرنٹ پاپولیشن دي. د یو پاپولیشن په منځ کې چې کوم ارګانیزم دي، هغه ارګانیزم په منځ کې چې کوم بیهیویر دي، دیٹ از کالډ سوشل بیهیویر. لکه زه به د انسانانو پاپولیشن راولم. د انسانانو پاپولیشن کې مطلب میل او فیمیل. د دې میل او فیمیل یا میل یا فیمیل او فیمیل یا د میل او فیمیل منځ کې چې کوم بیهیویر دی، this is called social behavior. ها جناب، اوس د سوشل بیهیویر په ډیفینیشن موږ پوه شو، په مطلب یې پوه شو. اوس د سوشل بیهیویر زموږ سره ټایپس دي. مین 5 ټایپس دي زموږ سره د سوشل بیهیویر. په دې کې زموږ سره یو دی هاسټیلیټي بیهیویر او انټراسپیسیفیک بیهیویر. دا په کتاب کې یو ورکړل هاسټیلیټي او انټراسپیسیفیک انټریکشن. دا په کتاب کې په ټیکسټ بک کې یو بیهیویر ورکړل، په یو شمار کړل. به هر حال هاسټیلیټي ما ځان جدا کړل، هاسټیلیټي ځان شي دی، انټراسپیسیفیک انټریکشن ځان شي دی. هاسټیلیټي معنا اصل کې دښمنی. ټیک ده، هاسټیلیټي څه ته وایي؟ دښمنی ته وایي. نو په دې کې به دوه سیم سپیشیز ارګانیزم لکه یو ارګانیزم دا دی او یو ارګانیزم دا دی.
د دوی په منځ کې دا کوم بیهیویر ټیک ده نو دا به ان فرندلی ښه دوستانه والا بیهیویر باندې ګوره د سوشل بیهیویر in which organism shows unfriendly and agonistic behavior په دې کې به hostility behavior داسې behavior دی لکه فرض کړه دا زموږ A organism دی دا B organism دی دا A organism یو کار وکړي یو اکشن وکړي ټیک ده زه به تاسو وایم فرض کړه دا انسانان دي دی A انسان دی B انسان ته وکړي کنځلې ټیک شوه نو دا کنځل د دې B دپاره زموږ سره څه شی شو دا شو سټیمولس کلیر دا سټیمولس نو موږ د بیهیویر ریمیډیشن دا دی چې یو جاندار ته په سټیمولس ملاویږي که نه نو دی بي کس ته دا سټیمولس کنځل میلاو شو نو دې سټیمولس په ریسپانس بدله کې به دی ریسپانس شو کوي ټیک ده خامخا به ریسپانس شو کوي یا به دا کس د نه خفه کېږي دا مې یو ریسپانس دی یا دا کس به ده ته واپس کنځل کوي دا مې یو ریسپانس دی یا به ده ته دا واپس ومخاندي دا مې یو ریسپانس دی او یا به دا شو دی به ووهي دا هم ریسپانس دی ډیفرنٹ ریسپانس کېدی شي خو به هر حال د سټیمولس کنځل سټیمولس و دې کس چې داسې څه وکړه که ورته وخندل که وژړل که وتښتېد که کنځل ورته واپس وکړې او که ویې this is response دا زموږ سره شو hostility response ټیک شو په دې کې به تعلق خرابي په دې ریسپانس کې به یو کس په داسې ریسپانس اکټیویټي شو کوي یو کار شو کوي چې هغه په بل باندې بدلوي نو هغه به خامخا خوش او اپوزیټ یو بیکاره شان ریسپانس په شو کوي نو مطلب دښمني به دې جوړېږي کلیر په دې هاسټیلیټي بیهیویر کې به یو دوه ارګینزم د یو بل څخه انفرینډلي او مطلب اګینسټ یو بل څخه ریوه ساتي نو دا زیات تر دا بیهیویر په سامان دي دا بیهیویر خاص کر زموږ سره په فوډ باندې په خوراک ټیک ده خوراک دی لکه فرض کړه دا یو سپی دی دا بل سپی دی دی په منځ کې تا خوراک ته ورورته نو مطلب دیو به یو بل ته ریسپانس چپي یا ریپروډکشن په دوران کې ریپروډکشن ټیک ده یو میل دی بل فیمیل دی موږ به تاسو ته خصوصا د سپو مثال درکړو لکه کله چې سپي خپل بچي پیدا کړي نو په هغه کې یو فیمیل بیچ وي بیچ ټیک ده بیچ نو هغه یو فیمیل بیچ او ډېر ښه ډاګ سپي راغلی او هر سپی دا غواړي چې مطلب د دې بیچ سره هغه انټرکورس وکړي نو مطلب په دې بیچ سره انټرکورس په دوران کې دا سپی داسې جګړه کوي دا داسې جګړه کوي نو this is hostility behavior نو د دې سپو په منځ کې د دې بیچ په سر باندې یو دښمني غوندې پیدا کېږي this is called hostility behavior د دې نه بعد بیا زموږ سره دی انټراسپیسیفیک انټریکشن انټراسپیسیفیک انټریکشن زموږ سره د دې اپوزیټ دی په دې کې دښمني وه او انټراسپیسیفیک انټریکشن کې به دوستي ټیک ده دا بس داسې انټریکشن وي چې په دې کې به دوه د سیم سپیشیز ارګینزم به د یو بل مدد کوي د یو بل سره به دوستي ساتي this is called intraspecific interaction intraspecific interaction موږ helpful interaction هم ویلی شو definition دی وګورئ friendly and cooperative interaction ګوره دوستانه او د یو بل سره د مدد کولو هغه interaction to understanding چې د یو بل وپېژني لکه دا ارګینزم دی او دا ارګینزم دی د یو بل څخه ښه تعلق ساتي د یو بل د پېژندو لپاره مطلب د ده څه خوی دی د ده څه خوی دی د یو بل خوی بوی پېژندل بل لیبر ډیویژن یو خبره دا ده انډرسټینډینګ چې یو بل فطرت وپېژني لیبر ډیویژن لیبر اصل کې کار ته موږ وایو لیبر ډیویژن دا دی لکه فرض کړه دا زموږ درې کسان دي د یو سپیشیز نو په دې کې به هر یو کس ته خپل خپل کار حواله کېږي هغه به خپل کار په طریقه باندې کوي بیا پکې د دښمنۍ او د جنګ جګړې او د بنیت څه سوال پکې نه پیدا کېږي د لیبر ډیویژن لپاره and better communication between members of the same species د سیم سپیشیز په منځ کې ښه بهترین کمیونیکیشن یو بل سره رابطه دې لپاره چې یو چې کوم د بیهیویر ساتي نو دا یو فرینډ بیهیویر ده کوآپریټیو بیهیویر سره لپاره انډرسټینډینګ لیبر ډیویژن and better communication between members نو دې مثال زموږ سره دی د انټراسپیسیفیک انټریکشن هاني بي کالوني هاني بي کالوني تاسو مطلب د شهد چې کوم مچۍ دي هغه شهد مچۍ په یو ځای کې خاص اوسېږي دا ډېر ښه د شهد مچۍ دلته اوسېږي دا ډېر ښه شهد مچۍ اوسېږي ټیک ده دا شهد مچۍ په منځ کې دې ډیفرنټ سپیشیز خو یو دی خو ډیفرنټ ارګینزم دی د دوی په خپل منځ کې یو بیهیویر هغه بیهیویر دې لپاره ساتي چې لیبر ډیویژن په وشي بیټر انډرسټینډینګ او بیټر کمیونیکیشن وکړي نو په دې کې بیا زموږ ته درې قسمه ممبرز دي یو پکې کوین ټیک ده ملکه چې موږ وایو
په دې کې فیمیل دغه فیمیل زموږ سره نومي کوین ټیک ده. د دې کوین دا کاري چې دا به اوه یا ایک به پیدا کوي. څه به پیدا کوي؟ انډه به پیدا کوي. څه لپاره؟ نیکسټ جنریشن د نور بچو پیدا کولو لپاره به دا کوین انډه پیدا کوي. دا ما دا ولیکم ټیک ده. او په دې کې بل زموږ سره دی ورکر ټیک ده. د ورکر اوس خپل کار دی. د کوین خپل کار شو کنه انډه جوړول. د ورکر دا کار دی. دا ورکر داسې ورکر دا داسې ممبر دی د دې شاهد مچو چې دی انډ پارټایل وي. انفرټایل مطلب دا دی انفرټایل چې دوی په خپل بچي نشي پیدا کولی. دوی کې د بچو پیدا کولو صلاحیت نه وي. په چا کې؟ په دې ورکر کې. نو دوی بیا یو کار دی دا به ځي او د ګلونو نه به نیکټر خوراک راجمع کوي او راوړي دلته کې بیا هغه کمین غوندې کې شی به جوړېږي. د دوی خوراک کلیکټ کول دي. د دې ورکر دا کار دی چې دا به ځي د مختلفو علاقو نه خوراک راوړي او دوی ته به یې ورکوي. په دې کې بل زموږ سره ډرون دی. ډرون پکې یو بله مچۍ ده او دا زموږ سره میل وي ټیک ده. دا میل او دا هم فرټایل وي. فرټایل د فرټایل مطلب دوی بچه پیدا کولی شي. ګوره کوین هم فرټایل و ټیک ده. ډرون هم فرټایل دی. ورکر زموږ سره څه دي؟ انفرټایل. ورکر په خپل بچي نشي پیدا کولی. د دې یو کار دی خوراک به راوړي. کوین یو کار دی انډه به پیدا کوي. د ډرون دوه کاره دي. د ډرون دوه کاره دا دي چې یو خو به دا د سپم پیدا کوي. څه؟ سپم د دې انډې لپاره. دا به سپم پیدا کوي. دا به انډه پیدا کوي. دا انډه د سپم میلاو شي. چې دا میلاو شو نو د هغې نه به بچې جوړېږي. کلیر. او د دې ډرون بل کار دی دا به د دې خپلې کالونۍ دغه هم کوي پروټیکشن هم کوي. لکه فرض که اوس یو کور دی په کور کې یو نارینه مشر دی میل ټیک ده نو هغه د دې کور پروټیکشن هم کوي که نه. د دې نه بعد به زموږ سره بل دی اګریشن اصل کې جارحانه مزاج یا جارحانه انداز ټیک شو. په دې کې به هم زموږ سره د سیم سپیشیز په منځ کې یو بیهیویر یو ډېر اګریسیو بیهیویر وي. لکه په یو بل به اټیک کوي یو بل به وهي یو بل به خوږوي یو بل سره به جګړې کوي ټیک شو. هاسټیلیټي په شان بیهیویر دی. خو په دې کې مطلب داسې غټه جګړه مګړه او غټ فساد به پکې نه جوړېږي. په اګریشن کې به ښه به ټیک ټاک په یو بل به اټیک کوي او یو بل به زخمي کوي. اګریشن ته ګوره د بیهیویر هغه بیهیویر ان وچ چې په دې کې انیملز زناور ټیک ده. دا یا ساتي سوشل بیهیویر د زناورو په باره کې دی. ښه دا بوټو کې دی اټیک وکړي اینډ فایټ اګینسټ ایچ ادر. په دې کې به دوه ارګانیزم د یو بل باندې اټیک کوي او د یو بل سره جګړې کوي. د یو بل سره جګړو په دوران کې به یو بل خوږی هم زخمي کوي هم ایون دا چې یو بل به مړ کوي هم. نو په اګریشن بیهیویر کې به اوله جاندار انداز شو کوي. انداز لکه بالفرض که دلته وګورئ دا زما سره فرض کې یو جاندار دی او دا بل جاندار دی. دې جاندار داسې څه کردار وکړو څه سټیمولس یې شو کړو ده ته نو دی به ورته اوله کې داسې وارنینګ ورکوي ټیک ده چې ته سم شه که نه سمېږي نو ګورې بیا دې خیر نشته. نو دا به ورته یو انداز شو کوي. هغه انداز په څه شو کوي؟ ډسپلی اف باډي سایز. لکه دا جاندار به ورته خپله باډي شو کوي چې ګوره زه باډي بلډر یم پرېږدم دی نو باډي به ورته شو وي. دا به یو غټ ارګانیزم یې د دې بل په نسبت باندې غټ وي چې لکه ته وړوکی او زه غټ یم زه دې ګورې وهلی شم خو بهر حال که نه نو بیا به مار پټایي به خوري. بل ټیت اور کلا. بعضې ځناور په منځ کې به دا داسې انداز به شو کوي د دې بنیتۍ او د بل ماشۍ غاښونه به ورته وهئ. لکه فرض که دوه سپي چې یو بل ته اوس قاري نو هغوی اوله د جګړې نه مخکې څه شو کوي؟ خولې کولاږي او غاښونه یې بل ته داسې وهئ. غاښونه یې بل ته وهئ. یا شیر چې کله بل شیر ته بدماشي کوي نو غاښونه ورته وهئ. یا کلاس یا بعضې ځناور چې خپل پنجې ورته شو کوي چې ګورې په دې پنجو د واکوم خوځه نو څوک به باډي شو کوي څوک به غاښونه شو کوي څوک به کلاس شو کوي. فیشل ایکسپریشن. بعضې ارګانیزم به د خپل مخ په درځي بد کي مخ. لکه بالفرض که زموږ عام د انسانانو په معاشره کې فرض که یو کس او بل کس ته بېکاره خبرو کې خوشې خبرو ته وي نو هغه داسې بد شي. نو دس فیشل ایکسپریشن. او یا فرض که خوشحاله شو نو فیشل ایکسپریشن یا د بنیتۍ یا د خوشحالۍ او بهرحال څوک ورته مخ باندې خپل انداز شو کي. او بل دی اوکلایزیشن. د اوکلایزیشن مقصد دا دی چې چغه به پرې ووایي اواز به ورته وکړي چې ګو که نه نو ګورې خیر دې نشته. اوکلایزیشن مطلب د اواز باندې به دا یاري. او که په دې خبرو ونه شو نو بیا فزیکل اټیک به پکې کېږي. فزیکل اټیک دې ته وایي دا به اوس دا به اوچتې راغړی وي خوري وي چیچي وي نو دس از فایټ بیا به جګړه کېږي ټیک ده. نو دا کله کېږي دا بیهیویر د دوه ارګانیزم
سیم سپیشیز د دوه ارګانیزم منځ کې به کله کېږي دغه د خوراک د زګي او د ریپروډکشن مسله دلته ده. لکه بالفرض که اوس دغه د پیچ او د ډاګ خبره ده، پیچ د سپی ده هغه څه مطلب ډاګس هر یو غواړي چې انټرکورس وکړي، نو مطلب که د دوه سپو بیخي ګزاره نه له د سپي به یو بل خړی په یو بل باټې کې یو بل وچیچي، ټیک ده. نو دا زموږ سره د اګریشن بیهیویر په باره کې خبره شوه. د دې نه بعد زموږ سره د ټیریټریل بیهیویر. ټیریټریل بیهیویر زموږ سره د ټیریټري نه وتلی، او ټیریټري هغه ایریا چې هغه یو ارګانیزم ځان له قبضه کړي په هغه کې اوسېږي، ټیریټري. پوه شوئ؟ نو ټیریټریل بیهیویر دا دی چې په دې کې به یو ارګانیزم وي، هغه ارګانیزم به د دې خپل کور د دې خپل د اوسېدو ځایي حفاظت به کوي. لکه سپوز لکه دا زموږ یو علاقه ده او دې علاقه کې دا کس اوسېږي، ټیک ده. نو دا کس به د دې خپل ټیریټري د دې خپل د اوسېدو ځایو دا به حفاظت کوي، نو ته موږ ټیریټریل بیهیویر وایو. ډیفینیشن دی وګورئ: the behavior in which organism defend or protect their territory. ٹھیک ده، خپل ټیریټري خپل د اوسېدو ځای به دا ډیپینډ کوي، پروټیکشن به کوي، حفاظت به کوي چې نور کسانو له رانه شي. لکه زه به درته مثال درکړم، لکه فرض کړه د یو کس د انسانانو خبره ته وکړم، دا د انسان کور دی، ټیک ده، او دا فرض کړه د تره کور دی یا د تره د زوی کور دی، نو دا کس به د خپل ارد ګرد علاقې حفاظت کوي. لکه د تره د زوی سیم نه لګي او د سیم نه لګي، نو دا به د خپلې ټریټري د خپلې علاقې حفاظت وکړي چې چېرته دې ځای ته دا روان وړي، ټیک ده. په دې پسې بیا زموږ سره ډامین هیرارکیز. ډامین هیرارکي دا دی چې په دې کې به زموږ سره د سټیټس مطابق د حیثیت مطابق به ارګانیزم موږ ډیوایډ کړي، د سیم لکه یو سیم سپیشیز د ټول یو شان ځناور دي، خو د سټیټس مطابق د حیثیت مطابق به هر یو کس ته کار میلاوي، ټیک ده. لکه زه تاسو ته وایم لکه په کور دی، په کور کې څلور پنځه نارینه کسان دي، نو د مشر پکې ځانه کرداري، د هغه دویم پسې ځانه کرداري، د هغه دریم، د څلورم، د پنځم، د هر یو پکې ځانه موږ هغو ته سټیټس ورکړی، نو د هغو پکې خپل خپل کرداري. نو ګورئ د behavior in which animals within a group، په یو ګروپ کې in same species کې arranged according to the status، د حیثیت مطابق. د مشر به ځان له حیثیتي، د دویم کس به ځان له حیثیتي، د دې دریم، د څلورم، پنځم، د هر یو به ځان ځله حیثیتي. اوس فرض که فرض که دا ارینجمنټ نه کېده، ډامین هیرارکي نه کېده، نو هر یو به چې زه مشر یم، د دویم چې کوم کار و هر یو به چې زه دا کار کوم، نو په دې وجه به بیا جګړه جوړېدې، او چې جګړه جوړېدې نو فساد به جوړېدې. نو په دې کې زموږ سره هغه مثال دی د دې هانبي کالوني. هانبي کالوني کې زموږ سره دغه خبره ده چې هغه درې قسمه مچۍ دي، یو زموږ سره دی د فیمیل کوین، ټیک ده، د کوین ما تاسو ته کار ووایو، او بل پکې زموږ سره ورکر دی، ورکر، او بل زموږ سره ډرون دی، کلیر. نو د ده ځان له کار دی، د ده ځان له کار دی، د ځان له کار دی. this is called ډامینس هیرارکي. مطلب دوی ته خپل خپل کار حواله شوی دی، هر سړی خپل کار کوي، نو بیا به د فزیکل اټیک یا د جنګ جګړې د دې به پکې څه گنجایش نه وي، کلیر. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی الټرسټیک بیهیویر. الټرسټیک بیهیویر زموږ سره داسې بیهیویر دی چې په دې کې به یو سیم سپیشیز ارګانیزم وي، او په دې سیم سپیشیز ارګانیزم کې به یو ارګانیزم بغیر څه د لالچ نه، بغیر د ته به پکې څه فایده نه وي، دا به خپله ټوله انرژي ضایع کوي، استعمالوي به چې دا خپله کالوني بچ کړي. ډیفینیشن ته لږ وګورئ: د بیهیویر داسې بیهیویر ان وچ چې په دې کې ون ارګانیزم، ټیک ده، یو ارګانیزم یوزز، ټیک ده، استعمالوي به اټس آل انرژي، خپله ټول انرژي فار د بینیفټس، د فایدې لپاره اف هول کالوني، د ټوله کالوني چې څومره کوم ټول ارګانیزم راغونډ شوي دي، نو په دې کې به یو ارګانیزم داسې چې هغه به د دې نورو د فایدې لپاره خپل ځان خوار و زار ګرځوي او دپاره به څه فایده لټوي. نو په دې کې زموږ سره مثال دی فیمیل بابون. فیمیل بابون زموږ سره یو داسې ارګانیزم دی چې دا خپل بچي د شپږو کالو پورې د دې پرورش کوي، اگر چې د دې کې د دې څه فایده نشته، خو شپږ کاله پورې د خپل بچي ساتي. نو دې فیمیل بابون مطلب میل نه، فیمیل شپږ کاله پورې خپل بچي ساتي، نو خپله ټوله انرژي په دغو د پرورش لپاره هغه ضایع کوي. نو دا زموږ سره د سوشل بیهیویر په باره کې نننی ټاپک و. سوشل بیهیویر تاسو ته ما ډیفینیشن وکړو، بیا ما تاسو ته د هغې دا پنځه شپږ قسمه ټایپس ویل، د هر په باره کې موږ لږ لږ مثالونه ویل. نو زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بل نوی چپټر به شروع کوو، دا د دې چپټر اخرنی ټاپک و، نو بیا به ملاقات کېږي. تھینک یو، الله حافظ.